ستړي مشه له شمشاده د بجو خبري ټولګه ته خره غلاست نن جمعه د جدي اتم او د دسمبر میاشتې نه وشتمنې ته ده د خبر ټولګه کې مو د هواد له سیاسي امنیتي او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو حالاتو په خوام خبرو پیلې په مهمو سرټکو د تورونو پر ځای د خپل امنیت ټینګ کړي زبیح الله مجاهد د پاکستان د پوځ د اوت خبرګون خود موږ نه چاته د وسلو پیدا کولو زمینه مساعده کړې نه پیدا کو او نه هم اجازه د فعالیت چاته ورکوز د افغانستان خاوره استعمال کړي او استفاده وکړي له ګډې ژبې پیدا کېدو پرته پایلې منفي دي د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن شپه د افغانستان په تړاو ناسته کوي دی موجوده نظام او د نړیوالې ټولنې ترمنځ باندې مشترکه ژبه وجود نه لري زه فکر کوم دغه ناشتې تر یو وخته پورې نتیجه نشي ورکولی اقتصادي ستونزې او د کورنیو بېغوري لاملونه دي جاپان ټایمز ورځپاڼې افغانستان کې د مور او ماشوم د مړینې کچه لوړه بللې مګر هر اسي ژوند د ښځو پر وړاندې خنډونه کې یو لوی خطر لري او ایران اسرائیلو ته د جاسوسۍ په تور څلور تنه په دار وځړول ډېر خرله زه هدایت الله همت یم د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن د افغانستان په تړاو ناسته ترسره کوي ټاکل شوې په دې ناسته کې د افغانستان د وضعیت په تړاو د ملګرو ملتونو د ځانګړي همغږي کوونکي هغه راپور وارزول شي چې انټونیو ګوتریش د نومبر په اتمه د شورا ته سپارلی و فریدون سینیر لی اوغلو په خپل دې راپور کې له سرپرست حکومت د ټولګډونو حکومت د جوړېدو دوامدارې سولې او ثبات او د ټولنیزې پراختیا لپاره د ملي ډیالوګ غوښتنه کړې وه شنونکي که څه هم ورته ناستې اړینې ګڼې خو به یې تر څو چې د نړیوالې ټولنې او سرپرست حکومت ترمنځ د مسایلو د حل لپاره ګډه ژبه نه وي پیلې به یې پیکوي ټاکل شوې د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن د افغانستان په تړاو د یوې ناستې کوربه وي دغه ناسته چې د کابل پر وخت ناوخته پیلیږي پکې به د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي همغږي کوونکي سینر لیوغلو پر هغه راپور بحث وشي چې د تېرې نومبر میاشتې په اتمه نېټه یې د ارزونې لپاره امنیت شورا ته سپارلی و سینر لیوغلو په خپل دې راپور کې په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت د جوړېدو دوامدارې سولې او ثبات او دغه راز د ټولنیزې پراختیا په موخه د ملي ډیالوګ غوښتنه کړې وه د چارو شنونکي بیا د افغانستان پر محوریت د ورته ناستو پایلو ته خوشبینه دي دوی وایي تر څو چې د افغان حکومت او نړیواله ټولنې ترمنځ مشترکه ژبه نه وي پیدا شوې ورته ناستې به محسوسې پایلې ونه لري د موجوده نظام او د نړیوالې ټولنې ترمنځ باندې مشترکه ژبه وجود نه لري تر څو چې دغه مشترکه ژبه رامنځته نه شي او یو مشترک تفاهم وجود ونه لري د دواړو خواوو غوښتنې د ولس په محور باندې راونه څرخیږي او د ولس اساسي حقوق په نظر کې ورننه ولې چې زه فکر کوم دغه ناشتې تر یو وخته پورې نتیجه نشي ورکولی بل پلو بیا یو شمېر نور شنونکي د افغانستان اړوند قضیو په تړاو په نړیواله کچه د ورته غونډو د ایرېدل په دې معنا بولي چې لا هم افغانستان د نړۍ د اجنډا په سر کې ځای لري او نړۍ نه غواړي افغان حکومت په سیاسي تعاملاتو کې له انزوا سره مخ وي دیدگاه شورای بهت سازمان ملل متحد در رابطه با افغانستان فعلا دیدگاه تعاملی است نمیخوای به طرف انزوا و تقابل بره در رابطه با دیدگاه تعاملی امی هستند که باید شورای امنیت سازمان ملل متحد در رابطه با کمک های بشرخواهانه در رابطه با تامین حقوق زنان در رابطه با اجرایی شدن حقوق بشری فقط این موارد است که شورای امنیت سازمان ملل متحد امروز برگزار میشه تر دې دمه په سیمه ایزه او نړیواله کچه د افغانستان د وضعیت په تړاو شاوخوا لاس ناستې ترسره شوې خو دې ناستو هیڅکله ملموسې او محسوسې پایلې نه دي لرلې شنونکي د ورته ناستو د لا اغېزمنتیا لپاره له دواړو لورې غواړي چې له یو بل سره پر هغو ګډو ټکو خبرې وکړي چې کولی شي مخامخو ناستو ته زمینه سازي وشي اوسنیو حاکمانو ته ښایي چې په خپلو کړنو باندې نوې کتنه وکړي او په خپلو هغو برخوردونو کې چې هغه د سیاست په برخه کې دي هغه د اساسي قانون په برخه کې دي هغه د ټول شمولیت په برخه کې دي هغه د بشر د حقوقو په برخه کې دي نوې کتنه وکړي تر څو افغانستان له انزوا څخه ووځي او د یو نړیوالې ټولنې یو سیال غړی شي د رفع کولو دپاره دوی غواړي چې
د طالبانو سره د راکړې ورکړې او د رسمیت پیژندنې لاره هم ورکړي او د تروریزم د بستر نه افغانستان د سولې او د امن په بستر مو بدله کړي. د ملګرو ملتونو د امنیت شورا دغه ناسته داسې مهال ده چې یاد سازمان تېره اونۍ هم د افغانستان په تړاو ورته ناسته درلوده چې په کې د دې سازمان د سیاسي استازولۍ مشرې روزا او تانبایوا د ښځو نجونو د زده کړو او کار او دغه راز په هیواد کې د روان بشري وضعیت په تړاو بحث درلود. پاکستان له افغانستان سره د ښو اړیکو تمایلات ښودلي دي. د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویاندې ممتاز زهرا بلوچ ویلي اسلام آباد له افغانستان سره په ټولو برخو کې هر ډول همکاري ته ژمن دی او غواړي دواړه هیوادونه ښه ګاونډیتوب ولري، خو د چارو د شنونکو په باور د امارت له حاکمیت وروسته پاکستان تل په دغه هیواد کې د نامنیو مسؤول افغانان او افغانستان ګڼلي او اوس یې د ښو اړیکو تازه تمایلاتو ته د شک په سترګه ګوري. پر افغانستان د اسلامي امارت له حاکمیدو وروسته پاکستان په تیرو څه باندې دوه کلو کې له افغانستان سره په هر ډول اړیکو کې ترنګلتیا رامنځته سوې او پر افغانستان یې پرته له شواهدو بېلابېل تورونه لګولي دي. اوس د پاکستان بهرنیو چارو وزارت له افغانستان سره د ښو اړیکو تمایل ښودلی. د یاد هیواد د بهرنیو چارو وزارت ویاندی ممتاز زهرا بلوڅ ویلي اسلام آباد له افغانستان سره په ټولو برخو کې هر ډول همکاري ته ژمن دی او غواړي دواړه هیوادونه ښه ګاونډیتوب ولري. پاکستان په دوامدار ډول د یو سوله ییز سوکاله باثبات او متصل افغانستان لپاره خپل تمایل څرګند کړی او غواړي افغانستان په سیمه کې د سوداګرۍ او انرژۍ د نښلوونکي سرچینې په توګه ظهور وکړي. پاکستان د افغانستان د وضعیت په باب په غونډو او هغو میکانیزمونو کې برخه اخیستې چې هدف یې په افغانستان کې د سولې ملاتړ و. پاکستان لا هم له افغانستان سره ډایلوګ او مذاکرو ته ژمن دی. پاکستان چې د اسلامي امارت له واکمنۍ راوروسته په دغه هیواد کې د ناامنیو مسؤول افغانان او افغانستان ګڼلی، د ښو اړیکو تازه تمایلاتو یې د پوځي چارو شنونکي د شک په سترګه ګوري. دوی باور لري چې پاکستان تل د افغانستان په ناامنۍ کې خپل ثبات ساتلی. اوس چې اسلامي امارت په افغانستان کې واکمن ده، جګړه ختمه شوې، سرتاسري امنیت شتون لري، پاکستان ډېر خوابده ده، ځکه خو کوشش کوي چې هغه توریستي ډلې لکه ټي ټي پي چې دوی خپله استخباراتو او فوج جوړ کړي دي اوس د خپل حکومت په مقابل کې راجګ شوي، امنې کوي، هغه په افغانانو او د افغانستان په اسلامي امارت باندې وروتپي. په نړیوالو سټیجو کې هم افغانستان د توریزم مرکز بولي، په داسې حال کې چې ټوله نړۍ پوهېږي پاکستان د توریزم مور ده او پاکستان نور باید خپلې هغې پخوانۍ ستراتیژۍ ته تغییر ورکړي. د چارو شنونکي او پخواني ډیپلوماتان ټینګار کوي چې پاکستان تل په افغانستان کې له یوه واحد مرکزي نظام سره ستونزه لرلې او هڅه یې کړې چې د افغانستان بهرنۍ او کورنۍ سیاست په خپل واک کې ولري. د پاکستان له جوړېدو نه د 1973 کال را په دې خوا دا جوته سوې چې پاکستان په افغانستان کې څه وخت باثباته او قوي حکومت او قوي افغانستان نه غواړي، ځکه چې باثباته حکومت کې د دوی خواستې او لاسونه نه برآورده کېږي. نو بنا نه هغه وخت کې دوی همیشه هڅه کوي چې افغانستان بهرنی سیاست ته کورنی سیاست په خپل لاس کې ولسي، او که چیرې کوم حکومت د افغانستان د دوی د خواستو ته لبیک وایي نو بیا په هغه وخت کې ښه اړیکو سره جوړیږي. نو بغیر هغه نه په کار دا د دولتو د افغانستان ته اوسني مرکز تعمیل چې پاکستان ته د سیال په توګه وګوري. د افغانستان او پاکستان اړیکو ته د شک په سترګه له کتلو سربیره ځینې شنونکي پاکستان ته د ملامتۍ ګوته نیسي چې په افغانستان کې یا د نظامونو په ړنګولو کې لاس لرلی دی. شنونکي باور لري چې پاکستان تل افغانان د تورو تیارې پر لور ټېل وهلي دي. د پاکستان د دولت رابطه د افغان ولس سره تل د دښمنۍ رابطه وه، د دوستۍ رابطه نه وه، او په تیر کې نظامونه په افغانستان کې نړولی دي او دوی په دې باندې پوهیږي چې په افغانستان کې قوي مقتدر دولت د دوی په ګټه نه ده. د دغه حالت د منځه وړلو لپاره تر هغه وخته پورې چې پاکستان په عملي ډګر کې په افغانستان کې د مرکزي دولت د جوړښت او د سولې د ټینګښت په اړه باندې رښتینې هڅې ونه کړي او افغانانو ته ثابته نه کړي، په پاکستان باندې باور کول هم مشکل کار.
له دی وړاندې د افغانستان سولی لپاره د امریکا په خوانی خاص استازي زلمی خلیلزاد هم د افغانستان او پاکستان اړیکې بحرانی او ترنګلی بللې وي. خو اسلامی امارت ټینګار کوي چې د گاونډیو په شمول د نړۍ له ټولو هیوادونو سره د شو اړیکو غوښتونکی دی. سرپرست حکومت د پاکستان پوځ ادعا یې رد کړې. د پاکستان پوځ په دغه هیواد کې د وروستیو ناامنیو ګوته ګاونډیانو ته نیولې او ادعا یې کړې چې ټي ټي پي پرمختللو وسلو ته لاسرسی موندلی. خو د اسلامي امارت وینځب الله مجاهد شمشاد ته وایي چې د پاکستان امنیت د افغانستان لپاره مهم دی او اسلامي امارت هیچ چاته اجازه نه ورکوي چې افغانستان خاوره د نورو پر ضد وکاروي. د پاکستان پوځ یو ځل بیا په دغه هیواد کې د ناامنیو پړه پر ګاونډیانو اچولې او ادعا یې کړې چې خیبر پختونخوا او پاکستان کې وروستي بریدونه ګاونډیو هیوادونو کې پلان شوي او د بریدونو عاملین آزاد ګرځي. د دې هیواد پوځ په یوه اعلامیه کې تور پورې کړی چې د تحریک طالبان پاکستان یا ټي ټي پي غړي خوندي پټنځایونه لري، وسلوال فعالیتونه کوي او پرمختللو وسلو ته لاسرسی لري. د افغانستان سرپرست حکومت ویاند د پاکستان پوځ دغه ادعا ته په غبرګون کې وویل چې د پاکستان امنیت افغان حکومت ته هم مهم دی او هیڅکله به چاته اجازه ورنه کړي چې د افغانستان خاوره د بل هیواد پر ضد وکاروي. د افغانستان اسلامي امارت ته اطمینان وکړ چې افغانستان خاوره د هیچا په وړاندې استفادې ته نه پرېږدي او اجازه هم نه ورکوي. د پاکستان امنیت موږ ته مهم ده او موږ نه غواړو چې دغه هیواد امنیت خراب شي. البته دغه امنیتي ستونزې له پخوا نه موجودې وي، هلته ستونزې وي، هلته مشکلات وو. دوی باید خپل مشکلات په خپل هیواد کې حل کړي او دغه بحرانونو مشکلاتو ملامتي بل چاته راجی نه شي. موږ نه چاته د وسلو پیدا کولو زمینه مساعده کړې نه پیدا کوو او نه هم اجازه د فعالیت چاته ورکوو چې د افغانستان خاوره استعمال کړي او استفاده وکړي. موږ خپله د جنګ عواقب لیدلې دي، نه غواړو په هیڅ هیواد کې هم جنګ وي، خصوصا د موږ همسایه هیوادونو کې ډېرې ګټې سره مشترکې دي. د پاکستان پوځ د عامه اړیکو دفتر په خپره کړې اعلامیه کې د کوم ګاونډي هیواد نوم نه دی اخیستی، خو ادعا یې کړې چې ټي ټي پي ته عصري وسلې په لاس ورغلي او آزاد فعالیتونه کوي. دغو تورونو ته په ځواب کې اسلامي امارت د یاد هیواد له حکومت نه په زلونو د کره شواهدو او اسنادو غوښتنه کړې ده. تحلیل کوونکي د دولت مشرانو بې اساسه څرګندونې او بې بنیاده تورونه د هیوادونو په زیان ګڼي. تنها مسئله امنیت نیست بین افغانستان و پاکستان و مسائل دیگر هم است و مسئله اقتصاد است. شما ببینید که امرای کانتینر اینا چی یک بازی موش پشک شروع کردن کانتینرها در کراچی. پس این یک حالت است که ما امروز درش نیستیم متاسفانه. در آینده از هر دو طرف باید که حکومت های محکم باشه، سرپرست نباشه، پس در وقت این مذاکرات می د پاکستان پوځ داسې مهال په ګاونډیو هیوادونو کې د تحریک طالبان پاکستان د فعالیتونو او اصلي وسلو ته د هغوی د لاسرسي ادعا کوي چې له وړاندې د امریکا متحده ایالتونو د بهرنیو چارو وزارت ورته څرګندونې رد کړې وي او ویلي دي چې امریکا او متحدینو یې داسې وسلې او پوځي تجهیزات په افغانستان کې نه دي پرېښي چې د نورو هیوادونو پر ضد دې وکارول شي. د اقتصادي او کلتوري ستونزو له امله 40% افغان مېرمنې په کور کې زیږون کوي چې د مور او ماشوم د مړینې کچه یې لوړه کړې. جاپان ټایمز ورځپاڼې په خپل تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې د روغتون پر ځای په کور کې زیږون د مور او ماشوم د مړینې ګراف لوړ کړی. ډاکټران بیا په افغانستان کې د مور او ماشوم د مړینې د کچې لوړېدو لامل په لرې پرتو سیمو کې روغتیایي مرکزونو ته نه لاسرسی او ځینې نورې ستونزې یادوي. د ماشومانو د زیږون لوړې کچې د افغان مېرمنو ژوند د مړینې ګواښ سره مخ کړی دی. له توکیو څخه خپرېدونکي جاپان ټایمز ورځپاڼې په خپل تازه راپور کې ویلي چې په افغانستان کې ګڼې کورنۍ داسې دي چې ډېرو ماشومانو پیدا کېدو ته خوښي څرګندوي او غواړي ډېر ماشومان ولري، خو دغه غوښتنه او کړنه د مور او ماشوم د مرګ سبب کېږي. په افغانستان کې د ډېرو ماشومانو درلودل د ویاړ سرچینه ده، مګر هر ازي ژوند د ښځو پر وړاندې خنډونه کې یو لوی خطر لري. پخوا یو شمیر ښځې چې به اما سکتور ته تللې اوس په کور کې زیږون ته ترجیح ورکوي ځکه چې دوی پیسې نه لري. اټکل له مخې 40% افغاني ښځې په کور کې زیږون کوي.
ډاکټران هم دا مني چې په افغانستان کې د مور او ماشوم مړینې کچه له پخوا لوړه شوې ده، خو د دوی په خبره ګڼې کورنۍ د کلتوري او اقتصادي پلوه زړه نښه کوي چې مېرمنې دې روغتیا مرکزونو ته ولاړې شي. همدا بیا د دې لامل کېږي چې د زیږون پر مهال مور یا کوچنی خپل ژوند له لاسه ورکړي. د کور دننه په هېواد کې د مور او د ماشوم مړینه د کچه ډېره شوې ده. دا د مختلفو دلیلونو منځته راځي چې یوازینی عمده دلیل اقتصادي فقر او د اقتصادي ناورینونه دي چې اکثرا کورنۍ نشي کولی چې کله چې مور د پیریود په حالت کې واوسي یا هم د ډلیوري په حالت کې واوسي، نو په هغه صورت کې نشي کولی چې مور په درست شکل باندې تغذیه کړي او یا تنبیه کړي تر څو ماشوم تغذیه شي. ډاکټران زیاتوي که کورنۍ امیدواره مېرمنې پر وخت اړوند متخصص ډاکټر ته یونسي، په راتلونکي کې به په هېواد کې د مور او ماشوم د مړینې کچه نوره هم لوړه شي. دا مونږ تاییدوو چې څنګه چې ګورو لرې پرتو سیمو کې د مسلکي اشخاصو لکه متخصص ډاکټران په هر ولسوالۍ په هر کلینیک کې مونږ نه لرو، نو او قابلیت هم په هغه اندازه باندې دوی نشي کولای چې دا ټول کنټرول کې، خو بیا هم که چېرته موجود وای ډیر به ښه و. نو د دولت نه مونږ د دې لپاره دا غوښتنه ده چې په لرې پرتو سیمو کې ولسوالیو کې که چېرته په هر ولسوالۍ کې یوه ډاکټر متخصص ډاکټر په وظیفه وګمارلی شي، نو د دې سره کېدلی شي چې په دغه د افغانستان په ټول په 360 ولسوالیو کې که یوه یوه زنانه ډاکټره یعنی متخصص ډاکټره موجوده وي، د دې کچه به ډېر اسانه باندې راکمه شي. غوښتنه دا ده چې په افغانستان کې مېرمنو ته د غوره روغتیایي چوپړتیاو لپاره د عامه روغتیا وزارت د عامه پوهاوي د برنامو د پلي کولو تر څنګ د مرکز په ګډون لرې پرتو سیمو ته روغتیایي مرکزونه جوړ او په یاده برخه کې د متخصصې ښځینه ډاکټرانې وګماري تر څو په راتلونکي کې د مور او کوچني د مړینې د کچې مخنیوی وشي. په هغه لرې پرتو سیمو کې چې کله میندې زیږون کوي یا هم ډلیوري کوي، او په هغه صورت کې صحي مراکزو ته دغه میندې مراجعه نه کوي، نو اکثرا د دې مور او د دې ماشوم ژوند ډېر د ډلیوري په وخت کې د خطر سره مواجه کیږي چې ډېری بېلابېلې ستونزې چون په د کور دننه د مسلکي شخص او یا هم قابله ډاکټر او یا هم د نسایي ولادي ډاکټر موجوده نه وي، نو په همدې دلیل باندې ډېری داسې صحي سکتګیانې د کورنیو له لورې په منځته راځي چې هغه د مور او د ماشوم د مړینې باعث ګرځي. دا په داسې حال کې ده چې عام روغتیا وزارت په خپلو تیرو څرګندونو کې ویلي وو چې تر دې دمه یې په لرې پرتو سیمو کې 150 روغتیایي مرکزونه په جوړولو سره شاوخوا 6000 ډاکټرانې او نرسانې په دندو ګمارنې چې اړونده برخه کې د خدماتو په وړاندې کولو بوختې دي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي په افغانستان کې له هرو دریو تنو یوې د خوړو له ناخوندیتوب سره مخ دی. یاد سازمان په تازه راپور کې ویلي چې افغانستان کې 15.2 میلیونه افغانان کافي خوړو ته لاسرسی نه لري. کارپوهان پر اقتصادي بنسټیزو پروژو د کار سربیره له نړیوالو بنسټونو هم غوښتنه لري چې افغانانو سره د خپلې مرستې نه سیاسي کوي او زیاتې دي کوي. د ملګرو ملتونو خوړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې میلیونونه افغانان د خوړو نه خوندیتوب سره مخ بللي. یاد سازمان پر خپله اکس پاڼه لیکلي چې اوس مهال په دې هېواد کې له هرو دریو تنو یو یې نه پوهېږي چې له کومې لارې د خپلې کورنۍ خواړه او د اړتیا وړ خوراکي مواد څه ډول او له کوم درکه پوره کړي. خوړو نړیوال پروګرام دغه راز ویلي چې په افغانستان کې له هغه اړمنو افغانانو لاسنیوی کوي چې د ځان بسایني امکانات او وړتیا نه لري. په افغانستان کې له هرو دریو تنو یو هغه په دې نه پوهېږي چې د ځان بسیاینې لپاره خواړه له کومې لارې ترلاسه کړي. د خوړو نړیوال پروګرام په ټول افغانستان کې له کورنیو سره مرسته کوي چې په خپلو پښو درېدلو توان پیدا کړي. په ورته وخت کې اقتصادي شنونکي وایي په هېواد کې د فقر لوړه کچه تر پخوا لوړه شوې او دوام به یې افغانستان د نه اټکل کېدونکي بحران سره مخ کړي. زه فکر کوم اوس د دې وخت رارسېدلی ده چې د افغانستان اوسنی حکومت د هېواد په داخل کې هغه کارونه سي په اساس باندې کولای شي د فقر او د بېوزلۍ سطحه راکمه کړي، د بېکارۍ سطحه راکمه کړي، خلک لومړنیو توکو ته په اسانۍ سره لاسرسی ولري. ځینې مهم کارونه داسې باید ترسره کړي، ځکه دا کارونه اوسنی حکومت ترسره نه کړي. له نړیوالې ټولنې موږ دا تمه توقع نه شو درلودلی سي د افغانستان د خلکو سره د مرسته وکړي.
اقتصادي کارپوهان په هیواد کې د دې ګواښ د مخنیوي لپاره بې روزګاره افغانانو ته د کار زمینې په برابرولو ټینګار کوي تر څو وکولی شي د دې لارې د خپل ژوند اړتیاوې پوره کړي. مهمه مسله دا ده چې د فقر او غربت د تشدید اصلي عواملو ته پکې اشاره نه ده سوې په راپورونو کې. تحریمونو، انزوا، نړیوالې مقاطعې دې څومره منفي تاثیرات کړي دي، مخصوص تحریماتو، یعنی دا هلاک کوونکي دي. دا تحریمونه دومره خطرناک اثرات لري چې ته دا وړه زرګري پکې چې هر څومره وکړې دا د دې په اصطلاح جبران نشي کولی. اصلي فقر غربت، اصلي وضعیت ضعف د اقتصاد دا تحریمونو راوستی ده. او بل دا ده چې دغه سازمانونه چې لکه مرستندویه دي، دوی د ځان دپاره تیاره فضا، انارشي او ګډوډي غواړي. خوړو نړیوال پروګرام د اندېښنې داسې مهال خپروي چې د دې وړاندې ملګرو ملتونو هم په افغانستان کې 8.5 میلیونه وګړي بشري مرستو ته اړ بللي وو. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي دفتر په یو راپور کې ویلي چې په افغانستان کې خلک د فقر له جدي ګواښ سره مخ دي او پلان لري چې راتلونکي کال د میلیونونو افغانانو ته خپلې بشري مرستې ورسوي. اوس هم څو مهم اقتصادي خبرونه. هلمند ولایت کې 200,000 بزګرانو ته د غنمو اصلاح شوي تخمونه ویشل شوي. هلمند ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست لخوا په دې وروستیو کې د بېلابېلو برنامو ترڅنګ د تخمونو د کیفیت او کمیت پر اصلاح کار پیل شوی دی، چې سږ کال هم نږدې 200,000 بزګرانو ته د غنمو با کیفیته اصلاح شوي تخمونه او کیمیاوي سرې ویشلې دي. یادونې ده چې د یادو تخمونو په ویش سره به یاد ولایت کې د غنمو د حاصلاتو کچه لوړه شي، چې ورسره به د خلکو ګڼې ستونزې حل شي. د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت د کرنې او مالدارۍ مرستیال مولوي صدر اعظم عثماني د خپل کار په دفتر کې په افغانستان کې ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له چارواکو سره وکتل او د راتلونکي کال لپاره یې د اصلاح شوو تخمونو د ویش پلان د شریکولو غوښتنه وکړه. په دې کتنه کې د کرنې او مالدارۍ مرستیال د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې له مسؤلینو وغوښتل چې د 1403 لمریز کال د اصلاح شوو تخمونو د ویش پلان دې د کرنې وزارت سره شریک کړي، څو د تیر کال په څیر دغه بهیر په سمه توګه پر مخ لاړ شي او کروندګر په مناسب وخت کې اصلاح شوي کرنیز تخمونه ترلاسه کړي. په ورته وخت کې د کرنې او مالدارۍ مرستیال د کرنې وزارت د حیواني روغتیا ریاست د لابراتوارونو د ستونزو د حل او په ټاکلي وخت کې د رشخور د لبنیاتو فابریکې د رغنیزو چارو د بشپړولو په برخه کې د یادې ادارې د همکارۍ غوښتنه وکړه. په دې لیدنه کې د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې ادارې مسؤلینو په پورتنیو برخو کې د همکارۍ ډاډ ورکړ او په نږدې راتلونکي کې د رشخور فابریکې د رغنیزو چارو د بشپړېدو خبره هم وکړه. د خوست ولایت د صبری ولسوالۍ د سپیری کلي دریکنده چکډم د جوړېدلو چارې د 1,999,998 افغانۍ په ارزښت د یاد ولایت د شمال خورم سندي د فرعي حوزې رئیس مولوي عبدالقیوم ثابت، د یاد ریاست تخنیکي سلاکار انجینر مجاهد الله، د صبری مرستیال ولسوال نیاز باودین او یو شمېر سیمه ییزو مسؤلینو، علماو، مخورو پښتون کې پیل شوي. نوموړي چکډم د اوبو او انرژۍ وزارت په مالي لګښت د سوپر نوري ودانۍ شرکت له لورې د 2.6 متره په اوږدوالي د تهداب په شمول د 6.40 متره په لوړوالي، په تهداب کې د 3.8 متره او په سور کې د 70 سانتي متره سور سره جوړیږي، چې پکې لسګونه کارګرو ته د کار زمینه چمتو کیږي. د نوموړي چکډم په جوړېدو سره به لسګونه جریبه کرنیز ځمکې د سیلابونو له ګواښه خوندي شي. کندوز کې یو تن په شخصي لګښت د اوښانو روزنیز فارم جوړ کړی. دغه فارم د یاد ولایت اړوند امام صاحب ولسوالۍ کې جوړ شوی، چې د یو تن افغان پانګوال له لورې پرې د 1,000,000 ډالرو په ارزښت پانګونه شوي. مسؤلین وایي په دې فارم کې د بېلابېلو نسلونو 500 اوښان روزلي، چې اوس ترې ګڼو هېوادونو د پیرلو غوښتنه کړې. د کندوز په یو لرې پرته ولسوالۍ کې یو تن د 10 کالو راهیسې د اوښانو د روزنې ځانګړی فارم جوړ کړی. د دې فارم مسؤول وایي د بېلابېلو نسلونو سلګونه اوښان یې روزلي دي او اوس ګڼ هېوادونه ترې د پیرلو غوښتنه لري. نوموړی د دې ولایت کرنې ریاست له مسؤلینو غواړي چې
ترکیه و عربی هیوادونو ته د وخانو صادرولو په برخه کې دی ورسره همکاري وکړي. فعلا نمیجه فارم شترداری را ما تاسیس کردیم، تقریبا در حدود 500 نفر شتر ما فارم جور کردیم. البته با کمک ریاست زراعت مالداری ولایت کندوز برای ما سهولت های بسیار را ایجاد کرده. انشاءالله دا آینده امید داریم که برای ما کمک کنه و در قسمت صادرات در خارج از کشور کوشش داریم که در کشورهای هر ممالک عربی بسیار خریدار داره، ممالک ترکیه بسیار خریدار داره، تقاضا از ما داره دیگه. ما کوشش داریم که ریاست محترم زراعت در این عرصه که ما کمک کنه در قسمت صادرات ازی. همدی فارم کی یو تن کوچه روزون که چی ده تیرو چلورو کلونو راهیسی د اوخانو پر روزنه بوخت دی. وای اوخان په کال کې یو وار نسل کوي چې د سوداګرۍ لپاره ښه او مناسبه لار بولي. دلته د اوخو پر سر باندې یم، دلته لس نفر یو موږ کار کوو. د اوخانو دغه کوو، ساتنه کوو، روزنه کوو. بیا څلور کاله کېږي زه دلته اوسم، نو ډېر کار برابر دی، موزنه برابره ده، ډېر ښه حالات واښه دي دلته. دا اغزه دي، کربلاغ دي، دا اوخان یې خوري، دلته ډېر چاغېږي. بیا دا وچې سلنګې چې دا جونګیان یې نر جونګیان یې خرڅوو، دا ښځې جونګې یې لکوو د نسل لپاره. په دې کې بیا مایګیان دي، مایګیان بیا د جنګ لپاره دي، هغه بیا ترکیې ته ځي، ایران لارې سه ترکیې ته ځي. دا نور دلته موږ ساتو چې دغه اوښان ګرځي. دغه خو لوی ځنګل دی، انډیواله شخلاص ځنګل دی. اوښان هم شپش کې مړېږي او شپش کې ساتل کېږي. او موږ چې په دغه اوښانو پسې یو، موږ ته دغه حاجي صاحب معاش راکوي، بس د دغه د اوښانو د وجه بس موږ ته پیسې راکوي. ورته مهال کندوز کې د کرنې اوبو لګونې او مالدارۍ ریاست مسؤلین وایي د کندوز آب و هوا د هر ډول څارویو د روزنې لپاره وړ ده، او که هر څوک د څارویو د روزنې په برخه کې پانګونې ته لیوالتیا ولري دوی ورسره هر راز همکاري کولی شي. او من خوشحاله سو چې نن هغه حیوانات چې په تېر وخت کې د جمهوریت په وخت کې د دې نسل مخ په کمیدو په افغانستان کې، نن موږ تقریبا 1500 هغه په یو فارم کې وینو، نو دا ځای د خوشحالۍ ده. او موږ دا هیله موږ ته خپله هم پیدا سو چې په آینده کې انشاءالله د دې اوښانو نسلونه سي هغه و دا به انشاءالله بیرته په افغانستان کې رشد وکړي او دا به زیات سي. او د موږ هم د فارمدار یا هغه ته دا اطمینان ورکوو چې وزارت په هماهنګۍ د وزارت زراعت سره به موږ د دې کومه مشکلات چې دی موږ ته نن په ګوته کړه چې د صادراتو په برخه کې چې د افغانستان اوښان د ایران په نامه یا د نورو همسایه ممالکو په نامه خارج ته صادرېږي، دا مشکلات به موږ سره شریک کړو. انشاءالله دا مشکلات یې ورته حل کوو. د کرنې او مالداري وزارت مسؤلین وایي دوی هڅه کوي چې د اوښانو تر څنګ نورو څارویو ته هم د فارمونو جوړولو زمینه پکې برابره کړي. د اوښانو فارم دغه سوداګر بیا وایي که مسؤلین ورسره مرسته وکړي د دغه اوښانو شمیر به 2000 ته ورسوي، چې له یوې لورې به ځوانانو ته د کار زمینه برابره کړي او له بل لورې به بېلابېلو هیوادونو ته د افغانستان په نوم د اوښانو صادرات وکړي. د خوست موساخېل ولسوالۍ اوسېدونکي له هم د ژوند له ډېرو لومړنیو اسانتیاو بې برخې دي. د دې ولسوالۍ اوسېدونکي وایي د بېلابېلو حکومتونو پر مهال یادې سیمې ته د نه پاملرنې له کبله له هم د پوهنې، روغتیا او د ژوند ګڼو نورو اسانتیاو ته لاسرسی نه لري. یاده ولسوالۍ چې په تېرو 20 کالو کې د جګړې لومړۍ کرښه وه، اوسېدونکي له سرپرست حکومت د یادو ستونزو د حل غوښتنه کوي. د خوست موساخېل ولسوالۍ هغه سیمه چې د تیر حکومت پر مهال شاوخوا 20 کاله د جنگ لومړی کرخه وه. په تیرو څه د پاسه 2 لسیزو کې د حکومت د نه پاملرنې له امله یې زرګونه اوسېدونکي په بېلابېلو برخو کې له سختو کړاوونو سره مخ دي، او د ژوند په ډیرو برخو کې لا هم لومړنیو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. د موږ سراک نشته، بیخي نشته. داسې کیل دي چې هغه مریضون تکلیف پیدا شي، هغه یې په کټو کې رړوي، په جنازو یې رړوي، بیا موټر ته ورسي، موټر یې رخولي، بیا کلینیک ته رسوي. ډېر خراب دی، مي کلي ته سړک ډېر خراب دی، ګردی سدل یار دومره خراب ال یار کچال یار دو چې کله ور وسي یا اوبر وځي موټر ولوړي مریضون په موټرو کې ان خپل خاک ورسیږي، بیخي څه خلکو ته په تکلیف وي. ورته مهال د همدې سیمې یو شمیر نور اوسېدونکي له حکومت غوښتنه کوي چې
د بیلابیلو رغنیزو پروژو له لارې دې دلته شته نیمګړتیاوې ورپوره کړي. د دوی په خبره په روغتیا او پوهنیز سکتور کې د شته ستونزو وراخوا دې سیمې ته د پراختیایي پروژو پلي کولو په برخه کې هیڅ راز خدمت نه دی شوی او اوس د سرپرست حکومت په جدي پاملرنې ټینګار کوي. تر جمهوریت کې موږ ته ووایو چې دا ولسوالۍ په سره خاط کړو که نه چې کومې پروژې موږ ته روغلی دي هغه پروژې موږ ته پلي شوې نه دي هغه په هغه ځینې دردلې دي هغه په کلینیک کې شته ستونزې شته ځکه چې ډېر څه منالات موږ نه ورته لرو یقیناً موږ ډایرکټ به د کلینیک چې کومه اسانتیاوې نه دي برابر شي به دا برابر شي. هممهاله ځایي چارواکي ډاډ ورکوي چې دوی د دغه ولایت په لرو پرتو سیمو کې چې د جګړو له امله ورته په تیر کې خاص پام نه دی شوی د رغنیزو پروژو د پلي کولو هوډ لري او د شته ستونزو د هواري په تړاو هم عملی چارې پیل کړي. او د لرو پرتو سیمو دپاره هم د سرکونو هم د مکاتبو او هم د کلینیکونو دا کار هم روان دی چې په همدا څو شپو کې به په مسخیلو کې ځینې نوي کلینیکونه هم شروع شي او همدغه راز د نور پروګرامونه هم روان دي. انجینران صاحبان په دې باندې اخته دي چې ځینې پروژې ډیزاین کړي. په خوست کې د مسخیلو ولسوالۍ سربیره د ځینو نورو لرو پرتو سیمو اوسیدونکي هم د ژوند له ورته اساسي اسانتیاوو بې برخې دي او د هواري لپاره یې د حکومت د ځانګړي پاملرنې غوښتنه کوي. په تورخم د افغان کډوالو د راستنېدو په تړاو په ختیځ کې د شمشاد خبریال شکیل احمد سید صاحب سره بس لرو او له ده به وروستي جزئیات پوښتو. سید صاحب سلامونه، خدای دې وکړي چې ښه به اوسې. اوله پوښتنه هم دا ده چې په همدغه ورځو کې دا اوس چې له هغه ورځو چې د کډوالو راتګ په بېسار ډول ډېر زیات و همدا ورځ یې په تورخم څومره کورنۍ افغانستان ته راستنېږي؟ مننه ژوندي اوسئ دې موضوع ته پوښتنو ته مې اشاره وکړله. په اوس وخت کې د تېرو دوو میاشتو په جریان کې کله چې پاکستان ضرب الاجل ټاکلی و تر هغې له پیل او تر دې دمه پورې په اوس وخت کې کومې کورنۍ چې د تورخم د فرضي کرښې را تېرېږي دغه وروستۍ هغه کریټیکه چې تا تللي دي او د څلوېښتو پنځوسو شپېتو په شاوخوا کې کورنۍ چې دی دغه محل د تورخم فرضي کرښې را اوري او دلته په پنغالي کې د څلور ساعتونو لپاره دوی پاتې کېږي او تر هغې وروسته دوی خپلو سیمو او ولایتونو ته ځي. نو پر همدې مورد باندې کله چې موږ هلته په تورخم عمري کمپ کې د خدماتي کمیټې له مشرانو سره وغږېدو نو دوی وویل چې اوس وخت کې څومره کورنۍ دېخوا را اوړي په تورخم عمري کمپ کې دوی څلور ساعتونو کې د دوی ټول هغه ثبت او رجستر هغه پروسه چې ده هغه خلاصېږي او تر هغې وروسته دوی خپلو سیمو ته لېږدول کېږي او خپلو سیمو او کورونو ته ځي. سید صاحب، مخکې خو شکایتونه همدغه وو چې له راوختو وروسته دلته د ثبت او راجستر په پروسه باندې ډېر وخت نیول کېږي او اوس تاسې یادونه وکړه چې په څلورو ساعتو کې دغه پروسې ټولې بشپړېږي او اسانتیاوې ورته رامنځته شوې دي. له ثبت او راجستر پروسې ماوره د دوی روغتیا ته، د دوی سرپنا ته، لنډمهال سرپنا ته البته، او په دایم کې او په اوږد مهال کې هم د دوی سرپنا ته او نور امکاناتو لپاره څه تدابیر شته دي او څه ډاډ شته د مسؤلینو له لورې؟ بلکل، په اوس وخت کې د افغانانو چې د تورخم فرضي کرښې را اوړي د دوی عمده غوښتنه دا ده چې دوی ته د ژمني توکي باید په نظر کې ونیول شي، لومړني خوراکي توکي ورته په نظر کې ونیول شي. ځکه موږ چې د کډوالو سره تازه غږېدلي وو دوی وویل چې موږ د ورځې د پاکستان په خاوره کې مزل کړی چون دلته چې را رسېږو نو زموږ د زنانه او ماشومان چې دی هغه یخ وهلي نو دې وخت کې اړتیا ده چې لومړني خوراکي توکي او زمني توکو مرسته دوی سره ترسره شي او په اوږدو کې یا په لویه سره دوی هغه غوښتنه چې دوی سره د دایمي استوګنو په ځایونو جوړولو کې سره مرسته وشي، همداشان دوی سره د کارونو په پیدا کېدلو کې مرسته وشي. نو په دې کې موږ چې د یونیسیار سره همداشان د آی او ایم ادارې او همداشان
حکومت چارواکو سره غږیدلی دی ټول لپاره په اوږد مهال کې هر څه په نظر کې نیول شوي دي او خدا په تورخم عمري کم کې د دوی لپاره لنډمهاله یا عاجلې مرستې دي چې دوی سره ترسره کېږي او دوی د ثبت ورځې سره او د لومړنیو ژمني توکو او د خوراکي توکو سره دوی سیمو ته ستنېږي په اوږد مهال کې دوی لپاره په هر ولایت کې د استوګنې نمرې په نظر کې نیول شوي وي همداشان د یونیسر هم د آی او ام ادارو له لوري دوی سره به یو څه په دوامدار شکل باندې مرستې ترسره کېږي آن موږ چې څومره د امارت له مشرانو او چارواکو سره غږېدلي دوی وایي چې ځینې موسسات ورسره ژمنه کړې ده چې دوی ته به د استوګنې د کورونو په جوړولو کې هم په ځینو سیمو کې به د دوی سره مرستې کېږي خو دا مهال په ننګرهار کې د راستنېدونکو کډوالو ډېری برخه په ننګرهار کې میشت یو موږ چې دلته د چارواکو سره غږېدلي وو د اسلامي عمارت چارواکو سره دوی وایي چې داسې ووایه چې په ختیځ ځین کې ډېره برخه د راستنېدونکو هغه د نورستان او د کونړ ولایت ته چې دوی 90% بېرته دلته په ننګرهار کې پاتې کېږي او دغه 90% یې خپلو سیمو ته ستنېږي او دلته چې هغه کم پاتې کېږي د هغوی لویه وجه دا ده چې یو خو په هغه سیمو کې یخ ساړه دي او بله دا ده چې اکثریت یې د استوګنې ځایونه او کورونه نه لري نو په دې خلکو سره ژمنه شوي او هم د کورونو د جوړولو په برخه کې او همداراز د هغه اقتصادي څرخ د تاییدو په خاطر باندې همداشان په راستنېدونکو کډوالو کې که هغه څوک وي چې هغه د کوم مسلک اړوند وي د هغه مسلک اړوند به دوی ته د کار روزګار زمینه برابرېږي. صحیح صاحب اوس دغه تاسو د نړیوالو بنسټونو د اړوندو سازمانونو یادونه هم وکړه چې دوی سره مرستې کېږي، مشخص دوی سره مرستې په کومو برخو کې دي؟ له روغتیا او صحت او دوی لنډمهالې سرپناه نه ماوره په اوږدمهال کې چې دوی سره مرسته وشي او د دوی هغه اوږدمهالې چاره پرې وشي یوه دا مسله. بله مسله دا ده چې د ځینو ولایتونو د لرې پرتو سیمو د لرو ولایتونو اوسېدونکي تاسو یادونه وکړه چې په تورخم له هغې خوانه خلک راځي له پاکستانه، خو په ختیځ کې یا په لویه کې په ننګرهار کې د دوی میشتېدل هم یو دغه جوړ کړی دی، یو سرخوږی په اصطلاح دولت ته او خلکو ته بهر هم جوړ کړی، ځکه دوی ته باید هغه خپلو سیمو ته ولېږدول شي او هغه اسانتیا هم ورته رامنځته شي. په دې برخه کې د دولت ډاډ څه دی چې د لرې ولایتونو اوسېدونکي چې په تورخم راوړي افغانستان ته د انتقال پروسه او هلته د میشتېدنې پروسه څه ډول ده او ډاډ یې څه دی؟ بالکل هغه دې ستاسو وروستۍ پوښتنه باندې ځواب کړم چې په دې اړه باندې کله چې د اسلامي عمارت لوړ پوړي چارواکي ننګرهار ته راغلي تورخم ته راغلي همدغه پوښتنې ترې په کراتو باندې شوې، دوی وایي چې راستنېدونکو افغانانو ته چې څوک د کومې سیمې دي د کوم ولایت اړوند دي په هماغه ولایتونو کې به دوی لپاره د کار روزګار او همداشان د دایمي میشتېدنې سیستم او زمینه برابرېږي. نو یو لوډ او بیروبار به یا حجوم به په یو ولایت باندې نه وي، لیکن دې وختونو کې خو په نورو ولایتونو کې ساړه زیات وي، یخ زیات وي، واوري، نو په دې خاطر باندې هغه اکثریت برخه یې دلته پاتې کېږي. خدا لنډمهاله میشتېدنه ده. صحیح کور دی ودان صحیح صاحب. یو لنډ مسله کړې ته وایم، دغه تاسو کډوالو سره ماتمن غږېدلې استې، د دوی لوی ستونزې څه دي؟ د دوی لوی ستونزې په اوس وخت کې لومړني خوراکي توکو ته لاسرسی دی او همداشان ژمني توکي دي او تر څنګ یې د دایمي میشتېدنې مسله ده چې دوی باید خپل کور او ځای ولري، ځکه اکثریت یې کور او سرپناه نه لري. او بله د کاروبار مسله ده چې تر ټولو لویه ننګونه او ستونزه چې ده هغه د کاروبار نشتون دی. اکثریت چې راغلي دي غریب کاره خلک دي، دوی چې موږ ته دولت د کاروبار زمینه برابره کور دی ودان صحیح صاحب ژوندی اوس خلک اوس راګرځېدلي د کاروبار سیستم نه لري او له کار ورته نه ده پیدا شوی. ډېره مننه صحیح صاحب. کور ودان د شمشاد خبریال و چې په تورخم د افغان کډوالو د راستنېدو په تړه وروستي جزئیات راسره شریکول. بهرنیو خبرونو ته خراغ لست. ایران اسرائیلو ته د جاسوسۍ په تور څلور تنه په دار زړولي دي. د ایران عدلي وزارت راپور ورکړی چې اسرائیلو ته د جاسوسۍ په تور د یاد هیواد سترې محکمې
نن جمعه د ایران په شمال لویدیځ کې څلور تنه په دار زړولې دي. راپور کې راغلي چې په اعدام شویو څلورو تنو کې درې نارینه او یوه ښځینه شامل دي. له دې وړاندې هم د ایران اسلامي جمهوري دولت ډیری کسان نورو هیوادونو او کډیو ته د جاسوسۍ په جرم په دار زړولې دي. نور څولن بهرني خبرونه زموږ همکار وړاندې کوي. ملګرو ملتونو د فلسطینیانو پر وړاندې د غیر قانوني وژنو او زارونو لړۍ د دریدا غوښتنه کړې. د بنسټ د فلسطین په اشغال شوې لویدیځه غاړه او دغه راز په غزه کې د روان ناوړه بشري وضع له دوام اندېښنه ښودلې او د عملیاتو پر مهال د خپل سریو نیونو او فلسطیني وګړو سره د ناسم چلند دریدا غوښتنه کړې. د دې سازمان د بشري حقونو مشر ولکر ترک د فلسطین په ختیځه برخه کې د سیمې د خلکو پر تګ راتګ د محدودیتونو لګیدل زاروونکی عمل بللی. له دې سره د غزې په سویلي برخه کې د اسرایلي ځواکونو په تازه بریدونو کې لږ تر لږه شل فلسطینیان وژل شوي او ګڼ شمېر نور ټپیان دي. د رویترز خبري اژانس راپور له مخې دغه بریدونه کویټي روغتون ته څیرمه پر هستوګنیزو ودانیو ترسره شوي. له دې سره د اکتوبر له اومې راهیسې په روانو جګړو کې 1,330 کسان وژل شوي او 55,603 تنه نور ټپیان دي. فرانسې، جرمني، برېټانیا او امریکا د ایران لوري تر 60% د یورانیم غني کېدا وغندله. د رویټرز خبري اژانس راپور له مخې د هیوادونو په یو ګډ اعلامیه کې د ایران دغه اقدام د اټومي پروګرام په تړاو د ترینګلتیا د ډېرېدو لامل بللی. دغو هیوادونو که څه هم د ایران د دې اقدام احتمالي پایلو ته اشاره نه ده کړې، خو له ایرانه یې د دې پروسې د ژر تر ژره درېدا تر څنګ له ډیپلوماتیکو چنلونو له لارې د دې مسلې د حل غوښتنه کړې. دوی د یورانیم 60% غني کېدا د ایران د هغې توجیه خلاف بللې چې اټومي پروګرام یې د ملکي مقاصدو لپاره دی. په ورته مهال د اټومي انرژۍ نړیوالې ادارې ویلي چې ایران په لوړه کچه د یورانیمو د غني کولو سره ډېر کړی او اوس په کافي اندازه 60% غني شوي یورانیم لري چې د درې اټومي بمونو لپاره کافي دي. ایران تر دې دمه د یادو هیوادونو د څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی. په ترکیه کې د څو موټرو د جنګېدو په پیښه کې شاوخوا 70 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتي. د ځایي رسنیو د راپور له مخې دغه پیښه تېره ورځ د دې هیواد د شمال لویدیځ سکاري ایالت په مرمر لویې لارې کې رامنځته شوې. په دې پیښه کې تر دې دمه د 10 تنو د وژل کېدو او د 55 نورو د ټپي کېدا خبرونه ورکړل شوي چې د اوو هغو روغتیایي وضعیت نازک ښودل شوی. ویل کېږي په دې پیښه کې اوه موټرونه یو په بل پسې هغه مهال جنګېدلي چې په سیمه کې لړه خپره وه او له موټر چلوونکو څخه یې د مسیر د لیدو توان اخیستی. امنیتي چارواکو ویلي ډیری مسافران هغه مهال په موټر وهل شوي چې له لومړۍ پیښې وروسته له خپلو موټرونو راښکته شوي وه. خو د ترکیې انادولو خبري اژانس ویلي امنیتي چارواکو د پیښې په تړاو خپلې پلټنې پیل کړې او ګڼ شمېر موټر چلوونکي هم په دې پیښه کې د نغیړۍ او د زیات سرعت د درلودو له کبله نیولي. له تاسې خپلو ټولو همکارانو مننه. زموږ د نن شپې خبري ټولګه په همدې ځای پای ته رسیږي. وخت مو په خیر.